يوسو هوا راغله د غرونو للمنو سره د سپینو ورېځو سیوري راورغله له اسمانو سره د سپیدو پر شونډو یې د شبنم سندرې کښېنولې د دې کله په هره پاچې خبرې یې کړله بارانو سره د سیند اوبه هم ورو ورو د خاموشۍ نغمه وي لکه څوک رازونه وایي د تېدو ساحلونو سره د کجونو دنډې ونې په ادب سرونه پې توتې کان یې ورو ورو سندره وایي د زاګو له کاروانو سره ستا د یادونو تودو خلا تر اوسه زما ملګری ده که هره سوژمې راشي له یخو طوفانونو سره د ماښام رڼا چې ورو په دره کې وراکېدله زړه مې خبرې کولې د ستورو آسمانونو سره یوه ساه هوا راغله خو مینه یې سره نه کړه هغې لا نور هم بل کم د امیدونو له ورونو سره د سپي سهار په غېږه کې مې دعاوې غوړېدل چې خدای دې وساتي وطن د ټولو مهربانانو سره که غرونه چوپ ولروي که سیندونه ورو روان وي طبیعت هره لحظه خبرې کوي د انسانانو سره د شنو چمنونو بوی د پلونو خود رنګونالو تل یو کتاب پکار د تکلو رازونو سره چې کله ستا نوم راشي باد هم مسکا کوي ورېځې هم ورو ورو خاندي د بارانونو سره زما د خیال مرګې بیا د سپوږمۍ په لور وځي د ستورو په ښار کې برځي د رغل کاروانونو سره نه یم ستای د انتظار نه مې هیله ختمېدونکې ده تر څو سه هوا راځي ژوند یم د ارمانو سره هر شپه د سیند راته پیغام راوړی د صبر مینې وفا له بې شمېره داستانونو سره یو سره هوا چې راشي زړونه تازه شي د خدای رحمت هم راوړی دی د سپینو بارانونو سره دا ژوند کې هر څه ستونه زمن وي بیا هم ککې دي چې انسان ژوند کوي د مینې او ایمانونو سره یو سره هوا بیا د غرونو له څوکو راکوزه شوه د خاموشو درو په غېږ په یې د سکون څراغونه بل کړل د سپوږمۍ سپین رڼا د شنو چمنونو پر اوبو خپرول هره پاڼه د شبنم له مرغلرو ښکارېده باد کاجونو له څانګو سره ورو ورو زمزمه کوله لکه د طبیعت په خانه کیسې چې بیا ژوندی شوی وي سیند د تیږې ترمنځ په لرمه نغمه روانو هر شپې د صبرو هیلې لوی درس راکاوه د لرې کلي د ماښام لوګي اسمان ته پورټکېدل د کورونو د مینې بوی له ځان سره راوړی ستا یاد د ژمي په د سره شکر که هم توده لکه د اور لمبه چې د یخ منځ کې ژوند ساتي مرغان که خپلو ځالو ته ستانې شوي وو خو زما خیال لا هم د سپیمو ورېځو په لارو روانو د سکون لات د دعا کتاب ښکار شو هر زولیدونکي ستوري د امیدونو نیسه کومه د باد په هره څپه کې د ژوند پیغام ولوست چې سختۍ ورځې هم یو ورځ پسرلی اب دل بدل دی سور هوا د غم خنه که کله ناکله تنوتي زره هم له ځان سره راوړې غرونه کې هر څومره لوی سب تر هغو هم لوړ مقام لري ما خپل خوبونه د اسماني لوفرو ته وسپاره کټوېشه کټوېشه کټوې
یوسو هوا راغله د غرونو للمنو سره د سپینو ورېځو سیوري راورغله له اسمانو سره د سپیدو پر شونډو یې د شبنم سندرې کښېنولې د کل په هر پاچې خبرې یې کړله بارانو سره د سیند اوبه هم ورو ورو د خاموشۍ نغمه وي لکه څوک رازونه وایي د تېدو ساحلونو سره د کجونو دنډې ونې په ادب سرونه پې توتېدان یې ورو ورو سندره وایي د زاګو له کاروانو سره ستا د یادونو تودوخ لا تر اوسه زما ملګری ده که هره سوژمې راشي له یخو طوفانونو سره د ماښام رڼا چې ورو په دره کې وراکېدله زړه مې خبرې کولې د ستورو آسمانونو سره یوه ساه هوا راغله خو مینه یې سره نه کړه هغې لا نور هم بل کم د امیدونو له ورونو سره د سپي سهار په غېږه کې مې دعاوې غوړېدل چې خدای دې وساتي وطن د ټولو مهربانانو سره که غرونه چوپ ولروي که سیندونه ورو روان وي طبیعت هره لحظه خبرې کوي د انسانانو سره د شنو چمنونو بوی د بلونو خود رنګونالو تل یو کتاب پکار د تکلو رازونو سره چې کله ستا نوم راشي باد هم مسکا کوي ورېځې هم ورو ورو خاندي د بارانونو سره زما د خیال مرګی بیا د سپوږمۍ پل وروځي د ستورو په ښار کې برځي د رغل کاروانونو سره نه یم ستای د انتظار نه مې هیله ختمېدونکې ده تر څو سه هوا راځي ژوند یم د ارمانو سره هر شپه د سیند راته پیغام راوړی د صبر مینې وفا له بې شمېره داستانونو سره یو سره هوا چې راشي زړونه تازه شي د خدای رحمت هم راوړی د سپینو بارانونو سره دا ژوند کې هر څه ستونه زمن وي بیا هم ککې دي چې انسان ژوند کوي د مینې او ایمانونو سره یو سره هوا بیا د غرونو له څوکو راکوزه شوه د خاموشو درو په غېږ په یې د سکون څراغونه بل کړل د سپوږمۍ سپینه رڼا د شنو چمنونو پر اوږو خپره هر پاڼه د شبنم له مرغلرو ښکارېده باد کاجونو له څانګو سره ورو ورو زمزمه کوله لکه د طبیعت په خانه کیسې چې بیا ژوندی شوی وي سیند د تیږې تر منځ په لرمه نغمه روانو هر سپي د صبرو هیلې لوی درس راکاوه د لرې کلي د ماښام لوګي اسمان ته پورته کېدل د کورونو د مینې بوی له ځان سره راوړی ستا یاد د ژمي په د سره شکر که هم توده لکه د اور لمبه چې د یخ تمانه ځکه ژوند ساتي مرغان که خپلو ځالو ته ستانه شوي وو خو زما خیال لا هم د سپیمو ورېځو په لارو روانو د سکون لات د داغ ښکار شو هر زولیدونکي ستوري د امیدونو سره کومه د باد په هره څپه کې د ژوند پیغام ولوست چې سختۍ ورځې هم یو ورځ پسرلی بدل بدل دي سور هوا د غم خنه کله ناکله تن وکیل زره هم لزان سر راوړې غرونه کې هر څومره لوی سپتر هغو هم لوړ مقام لري ما خپل خوبونه د اسماني لوفرو ته وسپاره کټوې شه
یوسو هوا راغل د غرونو للمنو سره د سپینو ورېځو سیوري راورغول له اسمانو سره د سپیدو پر شونډو یې د شبنم سندر کښېنولې دا د کله په حرکت چې خبرې یې کړل بارانو سره د سیند اوبه هم ورو ورو د خاموشۍ نغمه ګاوې وي لکه څوک رازونه وایي د تېدو ساحلونو سره د کجونو ډنډې ونې ته د پسرونو پیتو ټیکان یې ورو ورو سندر وایي د زاګو له کاروانو سره ستا د یادونو تودو خلا تر اوسه زما ملګری ده که هره سوژمې راشي له یخو طوفانونو سره د ماښام رڼا چې ورو په دره کې وراکېدله زړه مې خبرې کولې د ستورو آسمانونو سره یوه ساه هوا راغله خو مینه یې سره نه کړه هغې لا نور هم بل کم د امیدونو له ورونو سره د سپي سهار په غېږه کې مې دعاوې غوړېدل چې خدای دې وساتي وطن د ټولو مهربانانو سره که غرونه چوپ ولروي که سیندونه ورو روان وي طبیعت هره لحظه خبرې کوي د انسانانو سره د شنو چمنونو بوی د پلونو خود رنګونالو تل یو کتاب پکار د تکلو رازونو سره چې کله ستا نوم راشي باد هم مسکا کوي ورېځې هم ورو ورو خاندي د بارانونو سره زما د خیال مرګې بیا د سپوږمۍ په لور وځي د ستورو په ښار کې برځي درغل کاروانونو سره نه یم ستای د انتظار نه مې هیله ختمېدونکې ده تر څو سه هوا راځي ژوند یم د ارمانو سره هر شپه د سیند راته پیغام راوړی د صبر مینې وفا له بې شمېره داستانونو سره یو سره هوا چې راشي زړونه تازه شي د خدای رحمت هم راوړی د سپینو بارانونو سره دا ژوند کې هر څه ستونه زمن وي بیا هم ککې دي چې انسان ژوند کوي د مینې او ایمانونو سره یو سره هوا بیا د غرونو له څوکو راکوزه شوه د خاموشو درو په غېږ په یې د سکون څراغونه بل کړل د سپوږمۍ سپین رڼا د شنو چمنونو پر اوږو خپره وه هره پاڼه د شبنم له مرغلرو ښکارېده باد کاجونو له څانګو سره ورو ورو زمزمه کوله لکه د طبیعت په خانه کیسې چې بیا ژوندی شوی وې سیند تیږې ترمنځ په لرمه نغمه روانو هر سپي د صبرو هیلې لوی درس راکاوه د لرې کلي د ماښام لوګي اسمان ته پر ټکېدل د کورونو د مینې بوی له ځان سره راوړی ستا یاد د ژمي په د سره شکر که هم توده لکه د اور لمبه چې د یخ منځ کې ژوند ساتي مرغان که خپل ځالو ته ستانې شوي وو خو زما خیال لا هم د سپیمو ورېځو په لارو روانو د سکون لات د دعا کتاب ښکار شو هر زولیدونکي ستوري د امیدونو نیسر کومه د باد په هره څپه کې د ژوند پیغام ولوست چې سختۍ ورځې هم یو ورځه پسرلی اب دل بدل دی سور هوا د غم خنه که کله ناکله تنوتي زره هم له ځان سره راوړې غرونه کې هر څومره لوی سب تر هغو هم لوړ مقام لري ما خپل خوبونه د اسماني لوفرو ته وسپاره کټوې شه کټوې شه
یو سو هوا راغله د غرونو للمنو سره د سپینو ورېځو سیوري راورغلل اسمانو سره د سپیدو پر شونډو یې د شبنم سندر کښېنولې دا د کله په حرکت چې خبرې یې کړل بارانو سره د سیند اوبه هم ورو ورو د خاموشۍ نغمه غاوي لکه څوک رازونه وایي د تېدو ساحلونو سره د کجونو ډنډې ونې ته ادب سرونه پې توتي کان یې ورو ورو سندر وایي د زاګو له کاروانو سره ستا د یادونو تودو خلا تر اوسه زما ملګری ده که هر سوژمې راشي له یخو طوفانونو سره د ماښام رڼا چې ورو په دره کې وراکېدله زړه مې خبرې کولې د ستورو آسمانونو سره یوه سا هوا راغله خو مینه یې سره نه کړه هغې لا نور هم بل کم د امیدونو له ورونو سره د سپي سهار په غېږه کې مې دعاوې غوړېدل چې خدای دې وساتي وطن د ټولو مهربانانو سره که غرونه چوپ ولروي که سیندونه ورو روان وي طبیعت هره لحظه خبرې کوي د انسانانو سره د شنو چمنونو بوی د پلونو خود رنګونالو تل یو کتاب پکار د تکلو رازونو سره چې کله ستا نوم راشي باد هم مسکاو کړي ورېځې هم ورو ورو خاندي د بارانونو سره زما د خیال مرګې بیا د سپوږمۍ په لور وځي د ستورو په ښار کې برځي درغل کاروانونو سره نه یم ستای د انتظار نه مې هیله ختمېدونکې ده تر څو سه هوا راځي ژوند یم د ارمانو سره هر شپه د سیند راته پیغام راوړی د صبر مینې وفا له بې شمېره داستانونو سره یو سره هوا چې راشي زړونه تازه شي د خدای رحمت هم راوړی د سپینو بارانونو سره دا ژوند کې هر څه ستونه زمن وي بیا هم ککې دي چې انسان ژوند کوي د مینې او ایمانونو سره یو سره هوا بیا د غرونو له څوکو راکوزه شوه د خاموشو درو په غېږ په یې د سکون څراغونه بل کړل د سپوږمۍ سپین رڼا د شنو چمنونو پر اوږو خپرول هر پاڼه د شبنم له مرغلرو ښکارېده باد کاجونو له څانګو سره ورو ورو زمزمه کوله لکه د طبیعت په خانه کیسې چې بیا ژوندی شوی وي سیند تیږې ترمنځ په لرمن نغمه روانو هر سپي د صبرو هیلې لوی درس راکاوه د لرې کلي د ماښام لوګي اسمان ته پر ټکېدل د کورونو د مینې بوی له ځان سره راوړی ستا یاد د ژمي په د سره شکر که هم توده لکه د اور لمبه چې د یخ منځ کې ژوند ساتي مرغان که خپل ځالو ته ستانې شوي وو خو زما خیال لا هم د سپیمو ورېځو په لارو روانو د سکون لات د دعا کتاب ښکار شو هر زولیدونکي ستوري د امیدونو نیسر کومه د باد په هره څپه کې د ژوند پیغام ولوست چې سختۍ ورځې هم یو ورځه پسرلی اب دل بدل دی سور هوا د غم خنه که کله ناکله تنوتي زره هم له ځان سره راوړې غرونه کې هر څومره لوی سب تر هغو هم